بیا د مدینه کوچی بیا د مدینه کوچی د ژوند لار وړاندې کوونکی مولوی محمد یاسین فهیم. د ژوند بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم. دا دی زه محمد یاسین فهیم. د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسې په خدمت کې یم، په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمنو اوریدونکو، زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ځانګړې شوې د یوسف علیه الصلاة والسلام په هکله معلومات، او کیدای شي د یوسف علیه الصلاة والسلام دا معلومات په څو خپرونو کې تاسو ته وړاندې شي. په دې هیله چې تاسې زموږ ملتیا وکړئ او دا ټولې خپرونې په پوره پام او په پوره توجه سره واورئ. الله رب العزت د یعقوب علیه الصلاة والسلام د زامنو په منځ کې یوازې یوسف علیه الصلاة والسلام ته د پیغمبرۍ د منصب لپاره غوره مقام ورکړو. د یعقوب علیه الصلاة والسلام خو ډېر زیات زامن ول، خو په هغو ټولو کې غوره مقام او شخصیت چې د پیغمبرۍ او د نبوت مقام دی، هغه رب العزت یوسف علیه الصلاة والسلام ته نصیب کړی و. او همدارنګه د الله رب العزت په کلام کې یوه سوره په مستقله توګه باندې د یوسف علیه الصلاة والسلام په نوم باندې نومول شوې ده، چې په هغه صورت کې الله رب العزت د یوسف علیه الصلاة والسلام د ژوندانه پیښې په بشپړ ډول باندې الله رب العزت موږ ته بیان کړي دي، چې انشاءالله په دې خپرونه کې او په نورو خپرونو کې په دې هیله تاسې زموږ ملتیا وکړئ، هغه به ټولې زه تاسو ته بیان کړم. د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام د ژوندانه پیښې د خوب لیدو نه پیل شوي دي. د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام د ټول ژوند پیښې، هغه کم کړاوونه دردونه چې په حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام باندې راځي، دا ټولې د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام د خوب لیدلو نه پیل شوي دي. لکه په سورة یوسف کې د څلورم آیت نه نیولې تر اووم آیت پورې یوسف علیه الصلاة والسلام خوب ویني او هغه خپل خوب خپل پلار ته بیانوي. داسې ورته وایي: اذ قال یوسف لأبیه یا ابتی انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین قال یا بنی لا تقصص رؤیاک على اخوتک فیکیدوا لک کیدا ان الشیطان للانسان عدو مبین وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك حكيم عليم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. داد هغ وخ يدون ده كلا چه يوسف عليه الصلاة والسلام خبل پلات ويل پلار جانا ما خوب لدلي چې یول ستوري لمر او سپوږمۍ ما ته سجده کوي. دا د یوسف علیه السلام خوب و، خپل پلار ته د خپل خوب بیانوي چې پلار جانه ما خوب لیدلی چې یول ستوري همدارنګه لمر او سپوږمۍ ما ته سجده کوي. د حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام په ځواب کې د هغه پلار وویل: زما زوی جانه، ته د خپل خوب د خپل ورونو ته مه وایه، ځکه که ته خپل خوب خپل ورونو ته ووایې، هغه به د ستا دپاره د ستا په هکله ډېر چلونه او فریبونه یا ستا د ربړولو په هڅه کې شي. او دا حقیقي خبره ده چې شیطان د انسان دپاره ډېر ښکاره دښمن دی. همداسې به وي لکه څنګه چې تا په خوب کې لیدلی دي، همداسې به وي
چې ستا رب تا د خپل کار لپاره وټاکي. دا د حضرت یعقوب علیه الصلات والسلام خبرې دي چې خپل زوی حضرت یوسف علیه الصلات والسلام ته کوي، او یعقوب علیه السلام یوسف علیه الصلات والسلام ته وایي چې دا د الله رب العزت نعمتونه دي چې الله دې دپاره ته ټاکلی او تی غوره کړی، او همدارنګه پر تا او د یعقوب په کورنۍ باندې خپل نعمت هماغه شان پوره کړي لکه څنګه چې له دې نه مخکې ستا په مشرانو ابراهیم او اسحاق باندې رب العزت دا نعمتونه پوره کړي وو. او یعقوب علیه الصلات والسلام خپل زوی ته دا یقیني خبره چې ستا رب پوه او زیرک دی. او حقیقت دا ده چې د یوسف او د هغو وړونو په کیسه کې هغه څوک چې پوښتونکي دي یا سوال کوونکي د هغو د پاره سترې نښې نښاني. نو کله چې حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام خپل خوب خپل پلار حضرت یعقوب علیه الصلاة والسلام ته بیان کړ، نو یعقوب علیه السلام خو پیغمبر و، هغه په دې باندې ډیر زر پوه شه چې یوسف علیه السلام به د الله په وړاندې د ستر مقام څښتن شي. خو د هغو لسو میرني وړونو په وړاندې د ستر مقام کیدل یعنی هغو ته به دا خبره ډیره سخته ګرانه وي. یعنی د هغه لس میرني ورونه چې حضرت یوسف علیه الصلات والسلام درلودل، دا د یوسف علیه الصلات والسلام مقام ته رسیدل د کینې او د حسادت لامل به وګرځي چې هغوی به دې سره کینه کوي. نو د دې وجه نه حضرت یعقوب علیه الصلات والسلام خپل زوی یوسف علیه السلام ته سلام ته وایي چې ته خپل خوب خپل ورونو ته مو وایه، کما خوب چې تا لیدلی چې تا ته به یولس ستوري او مر او سپوږمۍ سجده کوي دا خپل خوب د خپل ورونو ته مو وایه. او دا یې ورته ویلي چې ته به په راتلونکي کې د ډیر ستر درناوي وړ شخصیت شي، او الله به تا د نبوت په منصب الله رب العزت به تا د نبوت په منصب په خلو سره سر لوړی کړي، ستا سر به په نبوت باندې الله اوچت کړي. او یعقوب علیه السلام یوسف علیه السلام ته وایي چې الله به تا ته هغه ژور لید به درکړي چې د هغه په رڼا کې ته د هرې موضوع تل ته د پریوتو او د هغه د بیخ او بنسټ د میندنې وړ وګرځي. او دا د تعویل حدیث مطلب دی، یعنی یوازې د خوب د تعبیر په علم کې نه دی ځانګړي څرنګه چې دې انګیرنه شوې ده، بلکې الله رب العزت به تا ته ډیر ژور لید درکړي چې د هغه په رڼا کې د هرې موضوع تل ته د پریوتو او د هغه د بیخ او بنسټ میندنې وړ وګرځي، الله به دونه علم درکړي. دا د یعقوب علیه الصلاة والسلام خبرې وي چې حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام ته وکړي. نو اوس د یعقوب علیه الصلاة والسلام نور زمن لس میرني ورونه دي د حضرت یوسف علیه السلام، او یو خپل ورور دی چې بنیامین دی. نو اوس هغوی د یوسف علیه الصلاة والسلام پلان نیسي چې دا د منځه ویسي. کله چې د یعقوب علیه السلام زامنو ولیدل چې پلار یې د دوی په منځ کې له ټولو نه یوسف او د هغه ورور بنیامین ته ډیره پاملرنه لري، یوسف علیه السلام نورو زامنو ولیدل چې زموږ نه حضرت یعقوب علیه الصلاة والسلام یوسف ته او همدارنګه بنیامین ته ډیره توجه لري، او د یعقوب علیه السلام پاملرنه هغو ته ډیره زیاته ده. خو د یعقوب علیه السلام د مینې علت درلوده، لامل یې درلوده، هغه مینه چې د یوسف او بنیامین سره درلوده د هغې لاملونه موجود وه. یو خو دا وه چې د یوسف علیه السلام او بنیامین مور مړه وه، او له بلې خوا د دې مینې دلیل دا هم و چې د هغه په ټولو اولادونو کې یوازې حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام داسې کس و چې په هغه کې د پوهې او نیکمرغۍ نښې او نښانې لیدل کېدې. او همدارنګه یعقوب علیه السلام د حضرت یوسف په فوق العاده استعداد باندې ښه پوه و. له بله پلوه د مشرانو زامنو د اخلاقو څرنګوالی هم د دوی په کړو وړو کې بربنډېدلو چې یوسف یعقوب علیه السلام هغه لیده. نو هغه د مینې لاملونه و چې یعقوب علیه الصلاة والسلام د خپل دوه زامنو سره خصوصا یوسف علیه الصلاة والسلام سره کول. نو د یعقوب علیه الصلاة والسلام نورو زامنو داسې وانګیرله چې زموږ د پلار پوهه کمزوره شوې ده، موږ خو ځوانان زامن یو چې په بله ورځ کې به هغه ته موږ په درد وخورو، او حال دا چې موږ یعقوب ته دونه ګران نه یو لکه دا دوه ماشومان چې ورته ګران دي. او دا دوه واړه هلکان به د یعقوب علیه السلام هیڅ په درد هم ونه خوري،
نو له دې کبله یې د یوسف علیه السلام سره کینه واخیسته او د هغه د منځ وړلو جړسه یې په خپل منځ کې جوړه کړه چې څنګه به یوسف علیه السلام د منځه ایسو. په جلسه کې درې وړاندیزونه وکړ دې وړونو چې یوسف به په دې هکله د منځه وړي، لکه الله ربالعزت فرمایي په اول کې اقتلو یوسف، یو وړاندیز یې دا و چې تاسې یوسف ووژنئ، او دویم وړاندیز یې دا و چې اطرحوه اردن یخلو لکم وجه ابیکم وتکونو من بعده قوما صالحین، تاسو یوسف علیه السلام چیرته لرې وغورځوئ چې بیا د پلار پاملرنه یوازې تاسو ته وشي او د دې نه وروسته به موږ توبه وباسو او نیکان بشو. او دریم وړاندیز یې دا و نه چې یوسف علیه السلام به په یو ترږمۍ او په تیارې څاه کې وغورځوو چې ځینې کاروانونه تیریږي هغه به ځان سره پورته کړي او بوبی ځي. دویم وړاندیز یې دا و چې یوسف علیه السلام به چیرته لرې وغورځوو، د پلار پاملرنه به بیا موږ ته وشي او وروسته به موږ او تاسې بیا توبه وباسو. د دې خبرې نه مطلب دا دی چې هغوی به ویل په لرې سیمه کې دا ووژنئ چې څوک پرې خبر نه شي، د دې عمل سرته رسولو وروسته به موږ او تاسو توبه وباسو. ګورئ قدرمنو اورېدونکو، دا فقره او دا ټکه د هغه خلکو د روحیاتو ډېره ښه ترجمانی کوي چې نفسي غوښتنو ته د ځان سپارلو تر څنګ له ایمان او نیکی سره هم اړیکې ساتي. یعنی بدیم کوم خو توبه وباسم، د داسې خلکو دا عادت وي چې په هر وخت کې چې نفس ورڅخه ناوړه غوښتنه کوي نو د ایمان غوښتنې پرېږدي، لومړی د نفس غوښتنه پوره کوي او کله چې وجدان یې دننه ګواښل پیل کړي چې تا خو ډېر بد کار وکړه، چې کله د نفس ومنله نو وجدان چې کله دا وګاښه نو هغه ته د نفس د دې ډډېنې ورکولو هڅه کوي چې لږ صبر وکړه، نو خپل نفس ته بیا صبر وکړئ چې لږ صبر وکړه، د دې ګناه له کولو نه وروسته بله چاره نشته او زموږ کار ټول پوره شوی دی، نو اوس به توبه وباسو او هماغسې به نیک خلک شو څنګه چې ستا غوښتنه وي. نو یعقوب علیه السلام زامنو به دا هم ویلې چې یوسف به واوسو ډېر یوې لرې دښته کې به ووژنو چې څوک پرې خبر نه شي، بیا به وروسته د دې کار نه موږ او تاسې توبه وباسو. نه، هیڅ کله په هیڅ وخت کې تاسې د بدی تصمیم او عزم مه ساتئ، تل لپاره په دې کوشش کې اوسئ چې د خپل رب څنګه راضي کړو، دا نه چې اوس ګناه کوم بیا توبه وباسم. دا د هغه خلکو عادت دی چې د خپل نفسي خواهشاتو تابع هم وي او د دې تر څنګ دا خبره هم کوي چې زه مسلمان یم. درېیم وړاندیز یې دا و چې یوسف علیه السلام تاسې مه وژنئ، نو بیا که تاسې څه کوئ نو هغه په ډېره تیاره او ترږمۍ څا کې وغورځوئ، کم تلونکی راتلونکی یا کاروان یې چې هلته تیریږي هغه به یې راوباسي. په دې تدبیر سره به خپلې مخې ته موږ او تاسې هم ورسیږو او د قتل د ګناه نه به هم بچ شو. دا درېیم وړاندیز و د هغو. نو د یوسف علیه السلام ټولو زامنو په دې وروستي وړاندیز باندې اتفاق وکړه او په دې باندې راټول شو. نو ورغه خپل پلار ته یې ویلې، پلار جانه څه خبره ده چې ته د یوسف په باب په موږ باندې اعتماد نه کوې، په داسې حال کې چې موږ د هغه ریښتینی خواخوږي یو او هغه زموږ ورور ده. نو نن ته یوسف علیه السلام زموږ سره ولیږه، یو څه میوه او دانه به وخوري او لوبې او ساتیری به هم زموږ سره وکړي. د هغه میرني ورونه ورال یعقوب علیه السلام ته یې دا خبره وکړه او یعقوب علیه السلام ته وایي چې د هغه ساتنې څارنې لپاره موږ موجود یو. یعقوب علیه السلام ویلې چې ستاسې لخوا د هغه بول په ما باندې ډېر ګران پریوزي او زه ویرېږم چې چیرته هغه لیوه ونه خوري او تاسې به ورڅخه په غفلت کې وی. یوسف علیه السلام ورونو یعقوب علیه السلام ته ځواب ورکړ چې موږ په موجودیت کې چې هغه لیوه خوري په داسې حال کې چې موږ ډېر یوه قوي ډله یو، نو موږ به بیا ډېر سخت زیانکاران یو. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې دې وخت کې راځو لنډې دمې ته، د دمې نه وروسته بیا هم زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. قدر منو اوریدونکو، بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړی وي. نو د یعقوب علیه السلام زامن راغله، د یوسف علیه السلام په بوولو یې خپل پلار ته ډېر زیات ټینګار وکړه چې دا موږ ځان سره بیایي، او یوسف علیه السلام په هکله یې ویلې چې موږ به دا ډېر سخت ساتو
هیڅ کله به زموږ نه ضایع نه شي. نو یعقوب علیه السلام یوسف علیه السلام دوی سره ولیږه. نو کله چې یوسف علیه الصلات وسلام له خپلو ورونو سره ووت، نو د مخکینۍ نقشې او پلان له مخې چې د هغې په پلي کولو یې هوډ کړی و، هغو ټولو ورونو هغه یې په څا او په تیارې کوی کې وغورځوه. او په دې هکله الله رب العزت موږ ته په خپل کلام کې داسې فرمایلی دي، کله چې د یعقوب علیه السلام نورو زامنو یوسف علیه السلام له ځان سره بوت او هغه یې په ډېرې تیارې څا کې وغورځوه، نو الله وای چې موږ یوسف علیه الصلات وسلام ته وحی وکړه چې یو وخت به راشي چې ته به دوی ته د هغه حرکت په وړ ذکر وکړې چې د خپل کار او له پایلو نه دوی دا خبر دي. یعنی الله ویلی چې موږ یوسف ته دا ویلي و چې دا خبره به ته دوی ته یاده کړې او دوی به د دې نه خبر نه وي. یوسف علیه الصلات وسلام یې په څا کې وغورځوه. ماښام په ژړا او انګولار سره خپل پلار ته راغلل او ویې پلار جانه، موږ د ځغاستې په مسابقه باندې بوختو او یوسف علیه السلام مو د خپلو اسبابو تر څنګ پریښی و چې په درې ترڅ کې لیوه راغی او یوسف علیه السلام یې وخوړه. او یعقوب علیه السلام ته ویلی چې پلار جانه، ته زموږ په خبرو باندې باور نه کوې اگر که موږ ریښتینی یو. او د یوسف علیه السلام کمیس یې په دروغو باندې په وینو لړلی و او ځان سره راوړه او د یعقوب علیه السلام مخې ته یې وغورځوه. یعقوب علیه السلام خپل زمنو ته وایي، بلکه ستاسې نفس ستاسې لپاره یو کار اسانه کړو، ښه نو زه به صبر وکړم او دا صبر به په ښه شان وکړم. کومه خبره چې تاسې غوټه کوئ پر هغې باندې له هماغه نه له الله نه مرسته غواړم، کیدای شي چې یوازې الله په دې هکله زما مرستې ته راورسیږي. دا د یعقوب علیه السلام وینا وه چې خپلو زامنو ته یې وکړه. د حضرت یعقوب علیه السلام د دې وینا چې فصبر جمیل، د دې معنی ده ښه صبر دی. له دې صبر نه مراد او موخه داسې صبر دی چې په هغې کې شکایت نه وي، فریاد نه وي، ژړا او سرټکونه پکې نه وي، غم په سړه سینه وګالل شي، چې په یو لوړ ظرفي انسان باندې دا غم او دا مصیبتونه راغلی وي. نو صبر جمیل نه مطلب دا ده، ځکه ښه صبر کوونکی په دې باندې ښه پوهیږي چې د هر مصیبت او خوښي نازلوونکی الله دی، او په دې باندې هم پوره علم لري چې د هر شي مالک الله دی. پس په دې صورت کې د مالک په تصرف باندې په خپل ملکیت کې څه نیوکې نه کوي. او ښه صبر هیڅ کله دا نه دی چې په هغې کې په قضا او په قدر باندې رضایت نوی. نو حضرت یعقوب علیه السلام خپل زمنو ته وایي فصبر جمیل، زه صبر جمیل کوم. صبر جمیل دا مطلب چې په هغه کې شکایت هم نه کوم، په هغه کې فریاد هم نه کوم، په هغه کې ژړا او سرټکونه هم نه کوم، خو دا غم او دا مصیبت زه په سړه سینه باندې ګالم او د الله نه مرسته غواړم. او بل دا چې د یعقوب علیه السلام په کلام کې یو ځایوالی چې د صبر او د الله نه د مرستې په غوښتلو کې، یعنی د حضرت یعقوب علیه السلام په کلام کې یو ځایوالی راغلی، صبر هم غواړي خو د الله نه مرسته هم غواړي، فصبر جمیل والله المستعان، هغه په دې باندې دره کوي چې صبر بې د الله د مرستې نه دا شونی نه دی. نو یعقوب علیه السلام چې صبر هم کوي خو صبر سره سره د الله نه مرسته هم غواړي. او بل دا چې د الله د لطف او رحمت هر مؤمن بنده ته ډیر نږدې دی. الله هیڅکله مظلوم نه پرېږدي، هرومرو هغه په باطل باندې بریالی کوي، او هیڅکله هغه په لالهاندي کې لالهانده نه پرېږدي، چې د هغه بېلګه د حضرت یوسف علیه السلام ده. کله چې هغه ورونو په څا ته وغورځولو، الله یوسف علیه السلام ته الهام وکړ چې ډیر زر به له دې ستونزو نه ته وژغورلی شي او ډېر زر به په هغوی باندې ته برای عمومې. نو الله دې موږ ته هم صبر راکړي چې د مصیبتونو او د کړاوونو باندې موږ او تاسې صبر وکړو. یوسف علیه السلام په څار کې پروت دی، خو الله ربالعزت د یوسف علیه السلام ساتنه کوي په هغه څار کې. نو یو کاروان د مصر په لورې د حرکت په حال کې و، نو کله چې دا کاروان د دې څا د څنګه تیرېده، نو دې کاروان نه یو کس د اوبو راوړلو پسې ولېږه چې لاړشه هغې څا او کوینه ته اوبه راوړه.
او د دې پیښې انځور او تصویر الله رب العزت موږ ته خپل کلام کې داسې بیان کړی. کاروان راغی او هغه ډولچه د خپل په هغه څا کې کوس کړه. نو کله چې هغه سقاو هغه اوبه وړونکې هغه ډوکه یا بوکه په څا کې وغورځوله، نو یوسف علیه الصلات وسلام یې خپل ځان په بوکه باندې ونیوه. هغه ډولچه څا ته ورکوس شوه، نو یوسف علیه السلام په هغه پسې ځان ونښلولو او د څا نه یوسف علیه الصلات وسلام را بهر شو. هغه سړی چې کله یوسف ولیده نو په لیدلو یې ډېرې نارې وکړې چې مبارک دی، دلته خو یو هلک دی. هغو خلکو چې یوسف د تجارت مال وګاڼه پټ یې کړه، په داسې حال کې چې څه هغوی کول په هغه باندې الله رب العزت ډېر ښه عالم و. او یوسف علیه الصلات وسلام یې په ډېر لږ قیمت باندې خرڅ کړه او دې ته متوجه نه و چې یوسف علیه الصلات وسلام به د الله پیغمبر کیږي او رب العزت د حضرت یوسف علیه الصلات وسلام ساتنه کوي. بل آخره چې حضرت یوسف علیه الصلات وسلام د مصر پاچا ته رسیږي او هغه خپلې میرمنې ته وویل چې ډیره به ښه وي چې یوسف علیه الصلات وسلام موږ په زوی باندې ونیسو، دا به زموږ زوی شي او دا به زموږ لپاره ډیر ګټور ثابت شي. نو په دې هکله الله رب العزت په هغه ځمکه کې حضرت یوسف علیه الصلات وسلام ته د ټینګښت زمینه برابره کړه او الله رب العزت حضرت یوسف علیه الصلات وسلام ته په چارو او پوهیدلو باندې الله رب العزت هغه ته ډیر لویه لوړه پوهه ورکړه. او الله رب العزت خو خپل کار کوي خو په الله په کار باندې اکثر خلک نه پوهیږي. یوسف علیه السلام د څا نه راوباسي، په ډېر کم قیمت باندې هغه خرڅوي او بل آخره چې حضرت یوسف علیه الصلات وسلام عزیزه مصر ته رسیږي او حضرت یوسف علیه الصلات وسلام هغه په خپل کورنۍ کې ساتي. نو قدرمنو اورېدونکو، په نورې خپرونه کې بیا هم چې زلیخا د حضرت یوسف علیه الصلات وسلام په هکله څه تصمیم لري انشاءالله په نورو خپرونو کې به وغږیږو. دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته حاضرېږم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځ هم نیکمرغه. پاک الله مو مل شي. په ټولې د مرسلانو کې ښاغلی مې جانان، په ټولې د مرسلانو کې ښاغلی مې جانان. خود رسول مو تکلیفونه دې تېر کړي په خپل ځان، په احد کې غاښونه مبارک شو شهیدان. ماشومانو په تایب کې زورولی مې جانان، په ټولۍ د مرسلانو کې ښاغلی مې جانان. څومره ښکلی مې جانان د نازولی مې جانان، په ټولۍ د مرسلانو کې ښاغلی مې جانان، په ټولۍ د مرسلانو کې ښاغلی.